سلامونه او نیکی هیله می ومنه قدر من اوریدونکو هیله لرم چې تاسو به د شیر علی بچا کتاب بل مشالونه سریزا او اولنۍ باب چې دغه به تاسو اوریدلې وي اوس در سره د بچاجی د کتاب دویم باب چې دغه پاکستان کې د برابرۍ په بنیاد د فیډریشن تشکیل یو اهمه مسله د پښتون قام او ولس بې شمېره مسایل دي دا مسائل که سیاسی دی که معاشتی که ثقافتی دی که لسانی د پاکستان د غیر جمهوری ریاستی ډانچې نه پیدا شوی دی تر څو چې دا ډانچه ورانه شوی نه وي او د دې په ځای د ټولو قومونو د برابرۍ او مساوات په بنیاد یوه نوې جمهوری وفاقي ډانچه منځته نه وي راغلي تر هغې د پښتون قام او نورو محکومو قومونو غلامي او پسماندګي نشي ختمېدلی د پاکستان ریاست د دې دنن اوسیدونکو ټولنو د پیداواري قوتونو د غټون او آزادانه ټولنیزو دې په نتیجه کې په وجود کې نه دی راغلی بلکې دا د نو آبادیاتي غلبې او د موجوده نو آبادیاتي دور پیداوار دی دا د دې ټولنو د ډلمون نه دی راوتلی بلکې د بهر نه په دوی راتپلی شوی دی د دې حیثیت د یو توفیلي ریاست دی او د دې ځای د استحصالي حکمران طبقو نه د یوې طبقې ریاست نه بلکې د پاکستان په حکمران پاور بلاک کې د شاملولو ټولو طبقو د عام مفاداتو یو نماینده ریاست دی دا د پاکستان د واکمنو طبقاتو د مفاداتو او د سامراجي مفاداتو د وحدت ازداد قائم ساتلو یو عامرانه اله ده او کوم چې په استحصالي طبقو کې د توازن قائمولو او د مظلوم طبقاتو او محکوم قومونو د چقولو یو اداره هم ده دغه وجه ده چې په پاکستان کې د دې نوکرشاهانه کردار د ضرورت نه زیات دروند شوی دی او د دې غلبه د ژوندانه په هر میدان کې زیاته ژوره زیاته ښکاره او زیاته هر اړخیزه ده په پاکستان کې مختلف قومونه اوسي او په دوی کې قومي برابري نشته په دې قومي نابرابرۍ کې د پنجابي او مهاجر بالادستی ده او نور قومونه د ظلم او جبر ښکار دي د محکوم قومونو په بنیادي وسایلو او دولت ذرایعو حتمی حتی چې د دوی په سیاسي حقونو باندې د پنجابي مهاجر جاګیردارانو چودریانو او سرمایه‌دارانو جاگیردارانو چودریانو او سرمایدارانو قبضه ده دوی د محکوم قومونو په لوټ کې خپل خپل اولس هم تر سرحده پورې شامل کړی دی وبخښئ دا پیراګراف بیا چې په پاکستان کې مختلف قومونه اوسي او په دوی کې قومي برابري نشته په دې قومي نابرابرۍ کې د پنجابي او مهاجر بالادستی ده او نور قومونه د ظلم او جبر ښکار دي د محکوم قومونو په بنیادي وسایلو او دولت ذرایو حتی چې د دوی په سیاسي حقوقو باندې د پنجابي مهاجر جاګیردارانو چودریانو او سرمایدارانو قبضه ده دوی د محکوم قومونو په لوټ کې خپل خپل اولس هم تر سرحده پورې شامل کړی دی په دوی کې یې د حکمرانۍ نفسیات پیدا کړي دي د دوی انقلابي کردار او جمهوري کردار یې کم کړی دی او په محکوم قومونو باندې په جبر کولو کې دوی د هغوی زیاتره مرستیال وي یا د خاموش تماشبین کردار ادا کوي دا قومي بالادستی په امرانه مرکز غیر جمهوري آینونو نظریه پاکستان د اردو ژبې بالادستی د ترقۍ په هر میدان کې عدم مساوات او د استبداد په نورو شکلونو کې ځان څرګندوي یعنی دا ریاست نه یوازې په مظلوم طبقاتو باندې د جبر بلکې د محکوم قومونو د لوټلو او چقولو یو غیر جمهوري او آمرانه اداره هم ده چې د دغې بالادستۍ د قایم ساتلو دپاره د پنجابیانو او مهاجرو نه تشکیل شوې ده د دې بل مقصد دا دی چې نورې علاقې قبضه کړي د دې دپاره د پاکستاني قوم پرستۍ داسې تبلیغات وکړي چې د هند په ضد وي او د کشمیر په هضمولو کې مدد راکړي د کشمیر بنیادي حیثیت د دوی دپاره دا دی چې د نورو ګټو نه علاوه پنجاب د دریابونو سرچینې چې د هند په ولقه کې دي باندې تسلط راولي د هند نه خپله دفاع کول او کشمیر الواق تیرول د یو بل سره تړلې معاملې دي چې دې ریاستي ډانچې دپاره لازمي شوي دي او دغه وجه ده
چې پاکستان یو صحیح وفاقي پبلک جوړ نشو. د دې ادارو او آئینونو مقصد دا دی چې د ریاستي جبر او د قومي برادستۍ په خلاف د محکوم قومونو قومي جمهوري تحریکونو ته بند واچوي، د دوی پولی ماتې کړي او د دوی په وسایلو کې ځان حصدار جوړ کړي. پاکستان په یو وحدت او یو قوم ظاهرولو کې د ځان لپاره بې انتها سیاسي او معاشي ګټې حاصلې کړې. د پاکستان د مضبوطیا او استحکام په نامه محکوم قومونو له په خپل وسایلو باندې واک اختیار نشي ورکولی، او د ملک دولت صرف د یو قوم د پایدې لپاره او په فضول شیانو باندې، یعنی په پوز نوکرشاهۍ او نوي وسلو اخیستلو باندې خرڅ کولی شي. د دفاع او سالمیت په نامه د وسلې انبارونه لګولی شوي او د امداد په نامه درنې قرضې سره د غټو سودونو او سیاسي شرطونو اخیستل کیږي، چې د دې په وجه اولس قرضدارې، بیروزګاره او مفلس شوی دی. په ګرانۍ او افراط زر کې اضافه راوستلی شي. دې سره په اولس کې نا ارامي پیدا کیږي چې د هغې مخنیوي دپاره ریاستي ډانچه نوره مضبوطولی کیږي، چې اولس ورسره نور تباه حل کیږي. دغسې دا شیطانی چکر روان ساتل کیږي. د دې پنجابي برادستۍ په خلاف چې هر کله په مظلوم قومونو کې کرکه زیاته شوه او د 1953 د 1954 په انتخاباتو کې یې د دې نماینده سیاسي پارټۍ مسلم لیگ له ماتې ورکړه، نو د قومي جمهوري تحریکونو له ویرې او دې بالادستۍ ته ورپېښوونکو خطراتو له کبله بالادست واکمنانو د ون یونټ تصور وړاندې کړو، او په 1955 کې یې د محکوم قومونو د زیر دست مخالفت باوجود د کې د محکوم قومونو د زبردست مخالفت باوجود ون یونټ قائم کړو. د دې واضح مقصد پنجابی غلبه ساتل دي، دې له قانوني شکل ورکول، د مضبوط مرکز په ذریعه د قومونو د قومي تحریکونو چقول، جمهوریت او جمهوري طرز حکومت د جوړولو د جوړېدلو نه پاتې کول، او د برابرۍ او پیریټي په بنیاد د بنګالیانو اکثریت په اقلیت کې بدلول وو. خو د دې اصول اطلاق یې دلته په پښتنو، بلوسو، سندیانو ونه کړو، بلکې د دې برعکس یې د دوی پاتې لږه ډېره خودمختاري هم ختم کړه. د پنجابي بالادستۍ د ریاکارۍ اصل جرړ دا ده چې په هند کې یې د هندوانو اکثریت د منلو نه انکار کوو او جدا وطن مطالبه یې کوله، او په پاکستان کې چې هر کله د بنګالیانو اکثریت راغې، نو د دې د ماتولو دپاره یې د پیریټي اصول وړاندې کړو. اوس چې په باقی مانده پاکستان کې د پنجابیانو اکثریت شو، نو دوی نه د برابرۍ په دغو اصولو عمل کوي او نه د حق خود ارادیت مطالبه مني. د اکثریت په نامه خپله بالادستي جاري ساتي. په عین کې یې ورله تحفظ ورکړی دی چې یو غیر جمهوري، غیر وفاقي او امیرانه عمل دی. د ون یونټ په ذریعه یې د پنجابي غلبې دپاره میدان هوارولې او د محکوم قومونو په اوبو، سمندر، بندرګاه، قدرتي وسایلو او دولتونو قبضه کول غوښتل وو. په هر میدان کې یې داسې منصوبه بندۍ وکړي چې ټوله ګټه پنجاب ته رسېدله. د پښتنو په اوبو، بجلۍ، ځنګلونو، زمرودو، سنگ مرمر، کوئلې، مالګې، اوسپنې او نورو قیمتي شیانو یې قبضه راوستله، او دغسې د نورو قامونو، دولتونه او زراعي د خپل زراعت، صنعت او حرفت دپاره په کار اچول. دې عمل سره پنجاب او کراچۍ ترقی وکړه او نور قامونه وروسته پاتې شول. د ون یونټ په خلاف پښتنو او نورو خلکو سخته مبارزه وکړه. د ایوب خان امیرانه حکومت یې ختم کړو، او یحیی خان یې په دې مجبور کړو چې بیرته صوبې بحال کړي. د پنجاب سیند صوبې بحال شوې، خو نه د برټش بلوچستان په نامه اولنۍ پښتون صوبه بحال شوه، او نه د ژبې، ثقافت او تاریخ په بنیاد باندې د پښتنو یوه متحده صوبه جوړه شوه. د بلوچستان یوه نوې صوبه تشکیل شوه، او 40,000 مربع میل ځمکه او پلکونو پښتانه یې په دې کې وتړل، او دغسې پښتون قومي وحدت ته سخت زیان ورسېدو. پنجابي بالادستۍ او نوکرشاهۍ فوزي ریاست د اکثریت باوجود مشرقي بنګال د سیاسي غلبې نه پاتې وساتو.
جمهوریت په عمل کړو وفاقي او جمهوریت آئین یې نافذ نکړو او هغه یې د اقتدار نه جدا وساتو. مشرقي بنگال یې لوټلو او دغه د لوټ مال یې د پنجاب او کراچۍ د ترقۍ دپاره په کار راوستو. دې عمل ته د فوز او نوکرشاهۍ مرسته حاصله وه. عوامي لیګ په اکثریت سره وټونه وګټل خو دوی دا خطر برداشت کولی نه شو. لهذا د دوی د چقولو دپاره پنجابي پوځ په حرکت کې راغی، قتل عام یې وکړو، د ښځو بې عزتۍ یې وکړې، دانشوران یې شهیدان کړل. خو د دې هر څه باوجود بنګلادیش د یو آزاد ملک په شکل راڅرګند شو او دغسې پنجابي بالادستۍ ته یې خاتمه ورکړه. بوټو نه د یو یونټ خلاف آواز پورته کړو او نه یې پوره صوبایي خودمختاري منله. هغه مذهبي او د جارحانه قوم پرستۍ خیالات خورول، د تاشقند معاهده نه منله، د هند په ضد یې د زرکلن جنگ کولو لوټې وویشتې. د مجیب الرحمن د اکثریت احترام یې ونه کړو. په بنګال یې د فوزي کارروایي تایید وکړو او د پوځیانو د شرمناک علمیاتو دفاع په بین الاقوامي فورم کې کوله. دا هر څه یې د پوځ او پنجاب د خوشحالولو دپاره کول، د مضبوط مرکز وکالت یې کولو نور یې مضبوطول غوښتل. د 1903 کال په آئین کې یې د صوبایي خودمختاري وعده کړې وه چې پوره نه شوه. د پښتون صوبې نوم یې بدل نه کړو او نه یې پکې د پښتنو د متحده صوبې او متحده اسمبلۍ د تشکیل دپاره د پال شامل کړل او نه یې پښتو ژبه سرکاري ژبه تسلیم کړه. امیر المؤمنین ضیاءالحق په ملک پوځي امریت مسلط کړو. آئین یې د خپو لاندې کړو. په زرګونو سیاسي ورکران یې جیلونو ته واچول. په هغوی تشدد وکړو. د بنیاد پرستۍ او پیرخه پرستۍ سرپرستی کوله. د قبضهګیرۍ د پالیسۍ لاندې په هند او افغانستان د ناروا مداخلتونو او خونړي جنګونو سلسله جاری کړه او د امریکي سامراج، یورپي استعمارګرانو، سعودي سودخورو، شهزادګانو، ایراني اخوانیانو سره یې په ګډه د افغانستان د بدلون د ناکامولو دپاره د مټو زور ولګو. د اصلحې امبارونه یې ولګول او د کرایې ګوریلۍ راجمع کړل. د هغوی روزنه او پالنه یې وکړه او بیا یې په افغانستان ورخوشي کړل. په قبایلي علاقو کې یې پوځي کارروایۍ کولې او افغانانو ته یې ډېر تاوان ورسولو. د بلوڅ قومي تحریک د دې بالادستۍ قوتونو د لاسه وهل خوړلي دي. دوی هم د فیډریشن مرستیال دي، خو د دې تحریک دوه اړخونه دي. یو اړخ د بلوسو علاقه پسمانده ده او د دې قدرتي وسایل ګیس بندرګاه او سمندري وسایل لوټلی شي. په مرکزي نوکرشاهۍ کې د دې برخه لږه ده، په پوس کې نمایندګي نه لري. بلوس رېجمنټ د پنجابیانو نه ډکه ده. زراعتي، صنعتي او سماجي ترقي کمه ده. د پټ فیډر په زرخیز ځمکو د پنجابیانو قبضه ده. د قوب په صنعتي علاقو د کراچۍ د مهاجرو او پنجابي سرمایدارانو غلبه ده. دوی د بالادستۍ ښکار دي. خو بل اړخ ته بلوچستان چې دوه قومي صوبه ده باندې د دوی واکمني د او پښتون علاقه دوی سره یرغمال وه. د جالي مردم شمارۍ په ذریعه دوی ځان په اکثریت کې بدل کړی دی. د دوی بدولت په حکومت د دې غلبه د صوبایي حکومتي او ریاستي مشینرۍ د دې په قبضه کې ده. په بجټ د دوی اختیارات صوبایي او مقامي پالیسي دوی کنټرول ساتي او په بلوچ علاقه د بجټ زیاته حصه خرڅ کیږي. لهذا بلوچ قومي تحریک یو طرف ته د پاکستاني بالادستۍ خلاف دی او بل طرف ته په پښتون علاقې او اولس خپله بالادستۍ قائم او دائم ساتل غواړي. دوی د پښتنو سره د برابرۍ، مساوات او پیریټي د اصولو په بنیاد د اوسېدلو نه انکار کوي، بلکې د پښتنو په تاریخي خاوره باندې د صوبې د نوم په حواله د ملکیت راتلو خوبونه هم ویني او د یو مني استعمار په رنګ ارادي ښکاره کوي. د دوی قوم پرستی په تنګ نظرۍ ولاړ ده. د ځان دپاره برابري او د پښتون دپاره عدمې برابري غواړي چې د یو صحیح فیډریشن د اصولو په خلاف کار دی.
سین قومي تحریک د پنجابی او مهاجر د بالادستۍ په خاتمه زور ورکوي او د دې د پاره هین په مختلف مرحلو کې په مختلف حکمت عملی باندې عمل کوي. کله مهاجر سره یو ځای د پنجابی بالادستۍ په خلاف شي، کله مهاجر او سیندیان لاسونه یو کړي او د کراچۍ په پښتنو حمله کوي، او کله د پنجاب سره سمجوده کوي او د مرکزی فوزی ریاستی ادارو په قوت او مدد حیدرآباد او نور ځایونو کې په میشته مهاجرو باندې یرغل کوي. په قدرتي توګه د هند د مهاجرو په خلاف دی، ځکه چې هغوی د دوی په خاوره په خاورو او خاریو باندې قبضه لګولې ده. اوس په دې د ملکیت دعویدار دی مهاجر قوم نظریه پاکستان او اردو مقتدره ژبه چې د پاکستان د نظریې یوه ستنه ګرځولی شوې ده د سندي قومي جهاد په خلاف کارونه او نارې دي. موجوده وخت کې بوټو خاندان د مهاجرو د لاسه د نظریه پاکستان مضبوط مرکز اسلام آباد او اردو ژبې هتیار ترلاسه کولو دپاره دغه شعار استعمالوي او د سین مفادات د پنجابي مفاداتو سره تړي، چې دا عمل نه یوازې د مهاجرو لس په ضد دی بلکې د نورو محکوم قومونو د غلام ساتلو ذریعه هم ګرځي. بل اړخ ته مهاجر لسانی ډلې اول اول د تحریک پاکستان او نظریه پاکستان په بنیادونو د سین په خاوره خپل حق جایز ګڼلو او د قومونو د وجود او بابکن د جذب کېدلو نه انکاري و. د مهاجر د پاره پاکستان د ښکاره ځای و. د ټول ملک متروکه عایدات ښایي په خپل نومونو ځان پسې الاټ کړل او بیا یې خرڅ کړل. مهاجرو په نوم او قوت لیاقت علی خان ځان له یو اهم پوزیشن حاصل کړی و او د دې د ساتلو د پاره د دوی یو علاقې ته راغونډول ضروري ګڼل. دوی هم په خادیو کې خپلې فائدې او ګټې لیدلې. لهذا سین او کراچۍ ته ورپنډ شو. د پاکستان په حکمران پاور بلاک کې یو غټ حصه دار جوړ شو. د ملک په داخله او خارجه پالیسو کې زیات برخه خور شو. مالیاتي ادارې د دوی په کنټرول کې راغلې. کارخانې، بینکونه، تجارت او ملازمتونه د دوی په قبضه کې شو او شپه په شپه کروڑپتیان جوړ شو. اردو ژبه د ډیلي او لکنو شاعران، ادیبان او قهرمانان یې مثالي وګرځول او د دې ځای د قومونو او اولسونو نه یې خپلې ژبې، خپل شاعران، ادیبان، قهرمانان او ثقافتونه د هیرولو زبردست کوششونه کول. پردي ورته خپلول او خپل یې ترېنه هیرول. په ریډیو، ټي وي، اخبارونو، سکولونو، کالجونو، یونیورسټیانو، په دفترونو او په دربارونو یې د اردو ژبې حکمراني راوستله. د پاکستان په 50 کلن دور کې یې د دې لوټمار په ذریعه ځانونه یو خاص بلندۍ ته ورسول. اوس چې نور قامونه سیندیان او پنجابیان راپورته شوي دي، نو د دوی دپاره نو د دا لوټمار لارې تنګې شوي ښکاري. یو طرف ته یې سیندي سرمایهدارۍ او درمیانه طبقې سره تضادات زیات شول او بل طرف ته یې د پنجابي سره په شریکه بالادستۍ او په حکمرانۍ کې خپله ونډه کمه په نظر راځي، ځکه چې پنجابي حکمران طبقې هم په دې دورونو د لوټمار په ذریعه زبردسته ترقی او مضبوطیا ترګوتو کړې ده. لهذا اوس د مسلمان په ځای د مهاجر، د مسلمان قوم په ځای د مهاجر قوم، د اقبال سیالکوټي په ځای جنا، د سین د صوبې په مقابل د مهاجر صوبې او د مضبوط مرکز په ځای د صوبایي ازادۍ نارې ورکوي. نه صرف نارې بلکې عملاً یو داسې سیاسي تنظیم کې ایزان منظم کړی دی او طاقت یې راغونډ کړی دی چې پنجاب بالادستۍ او د سین جغرافیې وحدت ته سخته خطره راولاړه کړې ده. پنجاب او د هغه مرکزی ریاستی مشینري د سین د صوبایي حکومت طاقت سره په ګډه په خپل شریک دشمن حمله آور شوي دي چې باقاعده شهري ګوریلا جنگ شکل یې نیولی دی. پنجاب خپل پوځ د جنگ نه بیل کړی دی او د رینجرانو او سیندیانو په ذریعه یو پراکسي وار یې پیل کړی دی. دا جنگ به څوک ګټي دا به راتلونکی وخت ثابتوي. البته پښتنو له بیدار او هوښیار اوسېدل ضروري دي، ګنې په بې برخۍ کې به اووهل وخوري. د بالادستۍ حمایتي دانشوران، وکیلان او صحافیان دا دلیل ورکوي چې پښتون قومي تحریک د نورو د قومي تحریکونو نه په دې بدل دی چې پښتنو په خپله خاوره
پروت د بل قوم د دغه خاوره او وسایلو باندې قابض نه دی. نه دلته آباد کار شته. پښتون غالب طبقات او بلادستی کې د یو وړوکي حصدار په توګه شریک دی. دا یو داسې چال دی چې اوس په فریب کې مبتلا کوي. دا چې په کوي حال دا چې د دې هډو څه بنیاد نشته. پښتونخوا وطن پښتونخوا وطن د تاریخي افغانستان یو نه بیلیدونکې برخه ده. دا د هند یا برصغیر حصه نه ده او پخپله افغانستان د وسطي ایشیا یو ملک دی. دا خاوره پنجابي سیکانو په عمل کړې، انګریزانو ټوټې کړې او مسلمان پنجابي قبضګرو به دستور تقسیم ساتلې ده. د ان ډبلیو ای پی آزاد قبایلي علاقې برټش بلوچستان او اوس د بلوچستان په ګمراه کون او غلطو نومونو مرسوم شوې ده. لهذا د پښتنو بنیادي مسله د دوی د قومي وحدت او قومي شناخت مسله ده چې د پنجاب استعماري ریاستي بالادستی او قبضګیری ښکاره مظهر دی او د دې پر ضد قومی تحریک چلول په هر حالت کې جایز او درستی. د دې نه علاوه د پښتون وطن اوبه، بجلی، زمرود، سنگ مرمر، ځنګلونه او نور دولتونه د مسلمانۍ او اسلامي اخوت په نامه لوټل کیږي او پښتانه دوه وخته د عزت ډوډۍ نه مومي او یا سیک او یا سکه پښتن د وطن نه د باندې په مزدورو پسې مهاجر شوی دی او د مال ځان د خطر سره مخ دی. پښتون په سیاسي، معاشي او ثقافتي توګه غلام دی. د ده وطن په لویه فوزي چوڼۍ بدل شوی دی. یو واحد نماینده اسامبلی نشته دی. څوک په پنجاب، څوک په بلوچستان، څوک په پېښور کې ناستی او د شمالي علاقجاتو خلک او قبایلي ولس د نمایندګۍ نه محرومه دی. د ده تجارت او منډۍ د غیرو په ولقه کې ده. پښتون دکاندار په کمیشن ایجنټ او ټول قام په صارفینو بدل کړی شوی دی. صنعت یې د نش برابر دی. په قبایلي علاقو کې د پوځ کاروایي جاری دي. په افغان وطن یې د شل کالو نه راسې خونړی جنگ او مداخلت مسلط ساتلی دی. په لکونو افغانان یې قتل کړل او د هغوی د صدو تهذیبي ورسۍ د خاورو سره خاورې کړه. افغانستان او محکومه پښتونخوا مستقیما د جبر، بالادستۍ او توسیع پسندۍ ښکار دي. خو بیا هم د داسې خلکو کمی نشته چې دروغ بیان کوي او نه پښتون قوم محکوم او نه پښتونخوا یو مستعمره ګڼي. د پنجابي استعمار ریاست تشکیل د ده توسیع پسندانه، جارحانه، نوکرشاهانه او د بالادستۍ په بنیاد د جوړې شوې اندرونی او بیرونی او مالیاتي پالیسو په سبب دلته جمهوري وفاقي حکومتي نظام او آئین جوړ نه شو. پرله پسې د سیول او پوځي امریتونو غلبه پاتې ده. نه کاله آئین جوړ نه شو. یا خو کمزوري سیول حکومتونه او یا نیغ په نیغه د مارشالله حکومتونه راغلي دي. نه د برابرۍ په بنیاد د آئین جوړ کړی شو او نه د دې په بنیاد وفاقي ادارې رامنځته شوې. څو آئینونه جوړ او مات کړی شو. که پارلماني، کله پارلماني، کله صدارتي، کله فوزي او کله د بیړي نظام راغی او تش د نوم ریفرندم هم وشو. لیکن د دې هر څه باوجود د دې ټولو شکلونو بنیادي کردار او خصلت د مطلق العنایت او نوکرشاهانه امریت پاتې دی. انتخابات خو په جمهوري بنیادونو کیږي نو او که چرته وشي نو بیا یې نتیجې نه منل کیږي. مثلا د جک دو فرډ عوامي لیگ او لغب بریالی تیبونه ونه منلی شو. د دې وجوهات دا دي چې د پنجابي استعماري دولت کردار د قبضګیری دی. دې سره محکوم قومونه پسمانده پاتې شو او د قومي نابرابرۍ د ساتلو دپاره د مضبوط مرکز یعنی د غیر جمهوري وفاق برقرار ساتل ضروری ګڼل کیږي. په ملک کې دننه د دې ریاستي ډانچې او امریتونو په خلاف محکوم قومونو او اولسونو پرله پسې جمهوري تحریکونه چلولي دي او اولسونه یې په حرکت کې راوستي دي. لیکن یو طرف ته د ملکیتدار طبقاتو د لیډرشپ د متذبذب کردار په وجه او بل طرف ته د عام اولس د شعور د پسماندګۍ او تنظیمي کمزورۍ په سبب تر اوسه پورې جمهوري مبارزه د بریالیتوب سره مخ شوې نه ده. او دا عنصر یا خو د ښي اړخ د موقع پرستۍ په وجه د حکمران
علاقو او د دوی د بالادستۍ لکۍ جوړه شوې ده او یا د کیڼ اړخ د عقیده پرستۍ په وجه د جمهوري تحریکونو نه بیل پاتې شوي دي. دا یو منلی شوی حقیقت دی چې د قومي خودمختارۍ د حاصلولو، قومي جمهوري حکمرانۍ قایمولو، اوبو او یو واقعي جمهوري وفاقي عینی او ریاستي ډانچه تشکیلولو دپاره دا ضروري شوې ده چې موجوده استعماري ریاستي ډانچه او عینی نظام د دې قومي جمهوري تحریکونو او اولسي قوتونو په زور او طاقت منتشر او تباه کړی شي. د دې نه بغیر یو درست وفاقي نظام جوړول ممکن کیدلی نه شي. دا حقیقت د قومي جمهوري تحریکونو د حکمتي عملۍ د بنیاد خښته جوړېدل پکار دي. بیا د دې په ولس کې مقولول، خپل قومي سیاسي تنظیمونه مضبوطول، د دې رهبرۍ او پالیسۍ په ولس کې مقولول او د خپل مشترکه مرام دپاره د خپلو دښمنانو ته ماتې ورکول او د سیاسي قدرت حاصلولو دپاره دا ضروري دي چې د وخت او حالاتو او د طاقت د توازن تنسته بوده جوړه کړی شي، لچکدار پالیسۍ خپلې کړی شي چې په دې لوړ مقصد کې کامیابی بیخي یقیني شي. د لیک په مردان کې په 10 جنوري 1992 کې شوې ده.